الحمد والنعمة لك والمدي لا شريك لك نبي. لبيك الله إن الحمد والنعمة لك والمدي لا شريك لك. بسم الله الرحمن الرحيم. درنګجن کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پدې هله چې بیا هم روغ جوړ خوشاله د عرفې د ورځ ځانګړي خبرونه سره تر دې دمه وي. قدر مون لیدونکو تاسو ته بیا هم خراغلاس وایو چې زمون خبرونه د عرفې د ورځ لپاره ځانګړي خبرونه د زمون خبرونه به ان شاء الله چې اوس پیل شو 2 ساعت وي تر 3 بجې به تاسو په ژوندۍ بڼه ګوري او په خبرونه کې را سره قدرمن ملمانه دی شیخ الحدیث عبدالباری مدنی صاحب را سره ده، همدارنګه محترم مولوی صاحب عبدالتواب حنیف صاحب را سره ده، او په خبرونه کې تاسو لپاره ځانګړي ښکلي او ښایسته نعتونه هم لرو چې د نعتخوانۍ په برخه کې د هیواد مشهور او نامتو نعتخوان محترم مولوی سید رسول مظهری صاحب را سره ده. قدرمن لیدونکو درې واړه ملمانه به را سره وي او دوی به د عرفې د ورځې په فضیلت باندې همدارنګه په تکبیرات تشریق باندې به خبرې کوو. په خپرونه کې به د عرفات له میدانه خطبه هم تاسو ته وړاندې کوو، په هغې به زموږ میلمانه هم تاسو ته معلومات درکوي. انشاءالله زموږ خپرونه به 2 ساعته وي او له تاسو قدرمن لیدونکو هم خواهش کوو چې له موږ سره تر پایه پاتې شئ. تاسو درې واړو قدرمنو میلمنو ته ښه راغلاست وایم. ستړي مشئ، هر کله راشئ مولوی صاحبانو. راځو مدني صاحب پیله وی له تاسو دا چې د عرفې د ورځې د داخلېدو سره سم چې نن د عرفې ورځ ده، په موږ مسلمانانو باندې تکبیرات تشریق د سهار لمانځنه لازم شو او دا به 15 ورځې ویل کېږي. دی باندې قدرمن لیدونکي پوه شي چې د هر لمانځنه پس چې تکبیرات تشریق په موږ باندې لازمي دي او په زوره باندې وایو، ولې لازمي شو؟ په ده کې څه فلسفه پرته ده؟ انشاءالله العزیز، الحمدلله والصلاة والسلام على اشرف خلق الله محمد المصطفى وعلى اله وصحبه ومن والاه ما بعد. قدرمن سیر صاحب تاسو ته او خپل قدرمن استاذ شیخ فضیلت عبدالطاب حنیف صاحب ته او قدرمن بلبل افغانستان مظهری صاحب ته السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. ورسره ورسره خپل قدرمن لیدونکو ته دا چې تکبیرات تشریق یا د عرفې د ورځې مهم او هم عبادت، دلته دوه جملې ډېرې استعمالیږي او مشهورې دي، یو تکبیرات او یو تشریق. دا چې زمون قدرمن استاذ محترم تشریف فرما دی د دوی په اجازه، تکبیرات دا د تکبیر وزن چې کوم موږ د تفعیل ترجمه کوو نو لوی بیانولو ته وایي، د هغه ذات لوی بیانول چې دا لوی د هغه سره زیبي او شایسته دی. نو لومړی دغه لفظ دی چې دلته واقعا د الله اکبر سره دا شروع کیږي، او بل پکې د تشریق کلمه ده. دا تشریق یا دا د تفعیل د وزن نه چې راواخلې نو ماده د دې د شروق نه راځي. شروق دا د لمر ختلو کوم سلسله چې دا یا شراق لمونځ چې زمونږ په مسلمانانو کې الحمدلله ډیر زیات مشهور دی، نو سلسله دا وه چې په دې وخت کې به هغې وخت کې چې د حج کوم خوندونه او کوم لذت و پیاده روي به وي، هلته دا امکانات نه وو، نو هلته یو بل معنویت موجود و. نو په دې ورځو کې به چې د اختر د لومړۍ ورځې نه به د قربانۍ غوښې دوی لمر ته بیا وچولې، په تنابونو به بندې کړې وي، او بیا نو هغې غوښې به چې د لمر په واسطه وچه شوې نو هلته به ځان ته یو خوند درلوده. نو هغوی به بیا دې ته لحوم التشریق ویلې، لکه د لمر په واسطه وچه شوې غوښې. نو دا نوم د دې دپاره یعنې کېښودل شو، اګر که دا اوس د عرفې د ورځې نه دا تکبیرات تشریق شروع کړي، یعنې وجه تسمیه. د فلسفې دپاره علماو خپل هغه تحقیقات ذکر کړي، کوم چې ماته ډېر خوندور ښکاري، هغه د دوه پیغمبرانو یو د ملک چې جبرائیل علیه السلام دی، د دوی سلسلې نه د دوی د مقدسو الفاظو نه دا جوړ دی. داسې روایتونه موجود دي چې کله ابراهیم خلیل علی نبینا و علیه السلام د خپل فرزند مبارک اسماعیل ذبیح
د ذبح کولو اراده وکړه او د مینا ته راوستو هلته ذبح کول ته اماده کړم. نو د په چاړې باندې ډېر غصه و چې باید څه زه وایم دا باید وکړي ته اجرات وکړي او هغه فرزند مبارک باید ذبح شي ځکه دا د الله حکم. بله. نو د دلته د ابراهیم خلیل علیه السلام خبره د یو جامد سره ده. د خپلې چړې ته وایي چې زه غواړم خپل فرزند ذبح کم ته یعنی ذبح ولې نه کړې در حال چې ډېره تېره هم یې. دا د اهل تصوف او د سلوک یو عجیبه سلسله ده چې د جماعت سره د پرند الوتونکو سره د نبات سره د مایاتو سره خبرې څه حکم لري. نو سلسله د همدې ځنه فلسفه شروع شوه چې کله د باندې ځکه په ابراهیم علیه السلام کې دوه داسې صفتونه موجود دي چې یو ته جلال وي یو ته جمال. بله. لکه څنګه چې زمونږ په نبی مصطفی کې دا دواړه صفتونه وو داسې په ابراهیم علیه السلام کې وو. بیا دا یوازې په موسی علیه السلام کې بیا د جلال او په عیسی علیه السلام کې جمال و. یعنی په انبیاو کې تقسیم دی. خو دوه انبیا چې یو ابو الانبیا دی ابراهیم خلیل یو زمونږ حبیب دی امام الانبیا په دې دواړو کې بیا دا دواړه الفاظ جمع وو صفتونه جمع وو. دلته چې کله ابراهیم علیه السلام باندې جلال قوه راغله نو دې چړې ته غصه شو. نو دا چې کله جلال راغی غصه ورباندې راغله نو ده غوښتل چې د الله اکبر یعنی دا ذبح وخت کې دا ویل کېږي. نو دې وخت کې جبرائیل امین چې هغه مامور د رب العالمین د طرف نه هغه ورباندې غږ وکړ چې دا د دې وخت نه دی چې ستا فرزند مبارک ذبح شي. نو کله چې د ده ذبح هغه خپله اراده هغه په ځای شوه ذبح ونه شوه اسماعیل علیه السلام جګ جوړ د چاړې لاندې راووته نو هغه هم د الله تکبیر او حمد وویلې. نو بنان دغه مجموعاً د دوو انبیاو او د یو ملک نه یو کلمات جوړ شوي دي او زموږ د ښکلي محبوب رسول الله صلی الله علیه وسلم په تایید سره په دې امت باندې د هر مانځه نه بعد چې د عرفې د سهار نه شروع کیږي او تر څلورمې ورځې د اختر تر مازدیګر پورې چې درویشت لمونځونه راځي یو ځل یې ویل په موږ باندې واجب شو. مننه شیخ صاحب. راځو د خپرونې په دې برخه کې مظهري صاحب ته ورځو. یو نعت د مظهري صاحب نه اورو بیا راځو شیخ صاحب ته. مظهري صاحب مهرباني. خوندور به وي. بسم الله الرحمن الرحیم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وآله وعترته بعدد كل معلوم لك. رب استقبلوا الدربار وايم لبيك فدير عجز وانكسار وايم لبيك ستال درمي بل در نشتا خوندا یو زلنا په هزار وار وایم لبیک په خاطر د مدینې د پاک سردار وبخي ما گنہگار وایم لبیک ز محمد آمین په فضل ستا نازیگم تکیا نکړم په کردار وایم لبیک حاجیانو یو نیسی دلبر ته سلام نزه خو پاتې یم درومي کاروانو نه د جانان زه خو پاتې یم درومي کاروانو نه د جانان حاجانو یو مې
سلام نزخ پاتیم درومی کروانو ندا جانان زخ پاتیم درومی کروانو ندا جانان دار فات پا میدان مگونا گاری دوائی دار فات پا میدان مگونا گاری دوائی مزدلی فی پا سفار بمی بار بار یدوائی مزدلی فی پا سفار بمی بار بار یدوائی قسمت می ایخی دی پپخو کی زنزیرو نزخو پاتیم درومی کروانو ند جانان زخو پاتیم درومی کروانو ند جانان حجانو یومی سی دل برت سلام نزخو پاتیم درومی کروانو ند جانان زخو پاتیم درومی کروانو ند جانان د ابراهیم پا مقام می ربت بیاو خائیں د ابراهیم پا مقام می ربت بیاو خائیں د اسماعیل حجری پتو فیل مو خائیں د اسماعیل حجری پتو فیل مو خائیں چپ مرواکی دل لبیکلی آوازو نزخ پاتیم درومی کروانو ند جانان زخ پاتیم درومی کروانو ند جانان حجانو یومی سی دل برت سلام نزخ پاتیم درومی کروانو ند جانان زخ پاتیم درومی کروانو ند جانان پو احترام چرا شید مصطفی روزیتا پو احترام چرا شید مصطفی روزیتا د گنہگارو شفیع رسول اللہ روزیتا د گنہگارو شفیع رسول اللہ روزیتا د بدر الدین پنوم خپل قدم نزخ پاتیم درومی کروانو ند جانان زخ پاتیم درومی کروانو ند جانان حجانو یومی سی دل برت سلام نزخ پاتیم درومی کروانو ند جانان زخ پاتیم درومی کروانو ند جانان ډیر مننه مظهری صاحب الله دې د ټولو نصیب وکړي ډیر مننه بیا هم مظهری صاحب ته راګرځو راځو شیخ صاحب ته راځو شیخ صاحب راځو نن د عرفې ورځ ده د دغې ورځې فضیلت ته راځو چې څومره فضیلت نه برخوردار الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأهل بيته وأزواجه وذرياته وأتباعه أجمعين إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا صدق الله مولانا العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الحج عرفة أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ده قدر باحترام جناب زمان أستاذ ده في أفغانستان افتخار شيخ سيد عبد المري مدني سيبتا جناب مولي سيد رسول مزهري سيبتا زمان أستاذ پنات بني وجهر أولو أو سيرا سيبتا ستا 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 طول تلویزون کارکنانو تا بالخصوص أو ده طول جهان مسلمانانو تا او د شمشاد نړیوال اوریدونکو لیدونکو ته بل عموم
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام جناب سیرت صاحب د عرفات د ورځ فضیلت خو بیانول دا په یو ساعت کې په دوه ساعتو کې نه کیږي، ځکه چې خداوند متعال د کومې ورځ ذکر په قرآن کریم کې کړی نو د هغه بیان به چېرته په ورځ کې وشي، او یا پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم مبارک په خپلو احادیثو مبارکو کې کړی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک شیخ صاحبان مبارکان ناست دي، او ته معلومات دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک یو حج کړی او څلوري عمرې کړی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې کوم حج کو نو هغه حج اکبر و، دا معنا چې د جمعې ورځ او د عرفات ورځ په یو وخت کې وه. نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم د عرفات په میدان کې چې کله ودرېده نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم د خداوند متعال نه سوال وکړ، وی فرمایل چې خداوند متعال زما امت چې دې دشت او بیابان ته راشي نو ته ټول ګناهونه ورته معاف کړه. نو الله پاک پیغمبر علیه السلام ته وحی وکړه چې دلته چې څوک ستا امتیان راشي ټول ګناهونه ورته بخم، مګر د بنده حق هغه ورته نه بخم، یو حقوق الله دی او حقوق العباد دی. نو پیغمبر علیه السلام مبارک دوا هلته قبوله شو، یعنی ټول امت ته ټول ګناهونه بغیر د بنده د حق نه د عرفات په میدان کې هغه بخل کیږي. خداوند متعال اول اسمان لسنګ چې د شاء الله د شان سره مناسبه ده تشریف راوړي، او د عرفات د میدان په خلکو باندې افتخار کوي، د اسمان پرشتو باندې، د اسمان پرشتو ته وایي، وایي دا هغه خلک دي چې تاسو یو وخت کې ماته چې مې پیدا کوئ کنه. دا پرشتو کله چې آدم علیه السلام پیدا کو نو الله ته یو فرمایل چې نحن نسبح بحمدك ونقدس لك، موږ ستا تسبیح او ستا تقدیس ته بس کفایت کو. نو خداوند متعال په دغه ورځ باندې اول اسمان لا تشریف راوړي، څنګه چې د هغه د شان سره مناسب او لازمه ده، او د عرفات ټولو خلکو ته بخنه کوي. الله اکبر. او ورته فرمایي چې دا ستاسو ګناهونه دومره ډېری لکه د جهان، دومره ګناهونه هم کړي لکه د جهان د ریګو، ټول جهان ریګ څومره ډېر دي، دومره ګناهونه هم کړي لکه د جهان د ریګو په اندازه باندې، یا هم دومره ګناهونه کړي لکه د باران د څاڅکو په اندازه باندې، یا دومره ګناهونه کړي لکه د سمندر د زګو په اندازه باندې. خداوند متعال وایي زه په دغه ورځ درته معاف کوم. سبحان الله. نو شیطان په دغه ورځ باندې رمباړه کوي، چغه وایي. شیطان څو چغې والي رمباړې کړي، یوه رمباړه او چغې چې کړې ده هغه د عرفات میدان کې کړې. سیرت صاحب، سبحان الله، اول یې کړې، ځکه شیطان علیه اللعنت هغه چې ولیدل چې د عرفات د میدان خلکو ته الله بخنه کوي، حتی پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم فرمایي وایي چې د عرفات په ورځ باندې خداوند متعال ټولو مؤمنانو ته د چا په زړه کې چې د زرې په اندازه باندې ایماني هم بخنه ورته کوي. الحمدلله، څومره غټه خبره ده. نو دا موږ او تاسو ټول د الله پاک مغفور او مرحوم وګرځي دا ورځ باندې. مولوی صاحب په تفصیل ترازو خو د لنډې دمې وخت دمې ته ورځو، درنو لیدونکو لنډه دمه لرو چې ته مزه له خبرونې سره پاتې شي. بیا هم ستړي نشي همدا ګړی تاسو زموږ خپرونه د شمشاد راډیو نه په ژوندۍ بڼه اوریدلی شئ. راځو مولوی صاحب، مخکې مو د عرفې د ورځې فضیلت باندې خبرې کولې، تفصیل ته راځو. جناب سیرت صاحب، فضیلت د عرفات د ورځې دې حد ته مې رسولی و چې شیطان علیه اللعنت په دې ورځ باندې چیغه کوي، او دا چیغه ولې کوي؟ د خفګان نه کوي، موږ تاسو ورته رمباړه په دې ورځ مکمل غر کې شیطان غر کې، او ولې غر کې؟ ځکه شیطان علیه اللعنت چې کله چیغه ووهي دا ټول ابالسه او شیاطین ورته راجمع شي، ټول د مخې ورته راشي چې څه کیسه وشوه، اسمان راوغورځېده، ځمکه کې چاود شو، څه بلا وشوه، در باندې چیغه دې ووهله. دا ټول خادمان نه دي،
داوت رازي شیطان علیه لعنت تر توی چی زخو پدی جارم پدی چه اورام باری وام چی ما به انسان بانی دو ماشوم تو برانی ولی تر داده دغدغالی پوری دغدغالی رانی ولی تسبینگر تو پوری این انسان بانی میتول عمر گناه هنگ کردیو چه دی بانی میوه گناه کردیو چه بانی بلا چه بانی بلا جنابی سرعتی به سرعتی 50 کالا گناه وکی شپیت کالا گناه وکی آبیا کالا گناه وکی او پیاو دم پیاو رز باندې پیاو سات کی معاف شي داس راځي مشان او رز نه دا شیطان اویا کالو فاریا سلا مدني سب شیطان علیه نه پوچ ما خلق ما غوندی خاری یو پین یو انسان باندې خاری کوا اول دی انسان دیوال اندیوالی پیدا کوي یو انسان ته دیوال نیول او پیدا کول سخ کار دی بله به چې اوسه سړی اندیوال کی او پاغي باندې بیا 50 کال اش پیت کال اویا کال اتیا کال خواری او کوشش وکي او غي باندې مصرف وکي سرمایه په گزاري په وکي نو دا غي بیا د لاس ور کول په یو سات کې په ان واحده کې دا خوازي مشانه ډیر سرمایه زای کول دی او اج مشان تاوان نقصان دی نو شیطان علیه لن ته وي چې زه خو په دی ورز باندې زکه جام چې غرق شوم او د غرقې دو علت می داد چې ما په خلکو باندې ګناهونه کړی په یو نه پینو کړی دا سمره په لکونو خل دی پدې غونډه ما سره مې گزاري کړې و پدې غونډه مې خواري کړو کوشش مې کړو اوس په آنې واحده کې د عرفات میدان کې ودی ټول طلب بخنه کوي الله اکبر دا سم مګټم سان مو کړ زکه چې غوا یو عالم فرمایوي د عرفات په ورځ باندې کله چې ما خام شوې مونږ سره د اوسو ملګرو علم طلب د پاره روان شو چې علم طلب وي اغه ته مش راځي چې د شکارو کوچ دا کوم ځکه د دولت الله سلام په قوم باندې هلاکت راغله ده دا د دې زیته ور خو په بغلار تیریدو په کوم ځکه چې دولت الله سلام قوم هلاک شوی کنه غلو تن نو چې وي موږ ورو چې عبرت واخل دا لا دا زیو ګور چې دا سره کوم دا قوم هلاک شوی غزنه دا مسله ده چې کوم ځکه عذاب راغله غزي باندې تیز تیریږي ومنګ تیرې دوه خو چې دی وکړه خبره او سره ډېر په مړه باندې کړوب دی او بس شکل او بس رنگ او په خاور لړلې پړلې او ډېر ډېر بد شکل یو انسان دی یو شکل لري ومنګ وته چې څوک وي غږی ونک بیا مو ته څوک وي غږی ونک ومنګ ته لکه شیطان یې چې و زه شیطان یې ما وې ځان راته و خو دا ومنګ دلته سکه ودا خو زنن غر کو پر شم دارفات میدان کې مجدا بخنه ویل چې الله پاک بخنه وکړه خلکو ته او ما چې کوم خلکو باندې کوششونه او خاري کړې وي هغه ټول زما خاري وبو ویوړي ختم شو نو زدل تراله ما چې دغه خلک چې الله ما گمراه کړو او الله په عذاب راوسه چې لګ سنم یې خش خپل له سراوړم ته تلم دی والا کنه نو دارفات میدان کې الله پاک دشي بخنه کوي دشي بخشش کوي سبحان الله الحمدلله جناب سرت نبی کریم صلی الله علیه و سلم فرمایي د حضرت ابي هريره رضی الله تعالی عنه روایت دي چې څوک د عرفات په ورځ باندې روزه شي د خلک باندې روزه موږ تاسو ته مسائل بیان کړی هم په تلویزیون کې هم په منبر باندې bale هم پر دوغانو کې خداوند متعال دې اجر نور کی وي الله پاک دومره اجر دین سان ته ورکي لکه دا څومره خلک چې د امت د محمد رسول الله روزي او څوک روزه نه ټول اجر یې څومره خلک چي دی اجر الله پاک دغه انسان ته ورکړي چې دغه ورځ باندې روزنه ودی بله ماشاءالله او الله پاک اوی زره فرشتي د سره کوي اوی زره فرشتي د سره موقف ته ځي کوم ځکه میدان د حشر قائميږي ال تور سره ځي او دا غیر جنبیا د پولیس رات پورې وسره ځي او د پولیس رات نو سره بیا جنت ته وسره رواني او زیره ورکه په هر قدم باندې دوی نه زیره ورکه چې مبارک دي شه مبارک دي شه مبارک دي شه نه او نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای وي څوک چې د عرفات ورځ روزه شي وي خداوند متعال د عیسی علیه السلام د بندګۍ ثواب ورکړي لکه څنګه چې عیسی علیه السلام الله ته بندګۍ کړې و دومره ثواب الله جل شانو دغه انسان ته ورکړي چې د عرفات ورځ باندې روزه نیولې او یو کتاب یو عالم لیکلی دا غینون دی القلوب الطاهره هغه کې حدیث نقل کړي وي من صام يوم عرفه اعطاه الله ثوابا مثل ثواب عيسى عليه السلام او غفر الله له
ما تقدم من ذنبه وما تأخر سوك جد عرفات بروز رجشي وداون دي متعال بمخيني أو رستري طول قناهنا موافكي بالي أنا أو يو حدث كرادي چي يو كال مخي قناهنا يو كال رست قناهنا بيدي كي دو علماء دو مذاهب دي يو مذهب دو جمهور علماء داري چي خداون دي متعال طول صغيرة قناه ورطا موافكي بالي صغيرة قناه صرف بروجة باندي آقا خلق چي بعرفات كي والار دي آخو بيلا خبر دا آقا تا خدا پاك طول قناهنا موافكي اگر صغیره او کبیره گناهونه ټول معاف کیږي دغه کسان چې دلته روزه نیولې ده صرف د عرفات د فضیلت د پاره د عرفات د احترام د پاره روزه نیولې او داوند متعال دته وی صغیره گناه ټول معاف کوي او بعض علما فرمایي چې د کبیره گناه مرتله معاف کوي یو کال مخکی گناهونه یو کال روسته گناهونه جناب سیرت صاحب نو د عرفات رشد په دې کې الله پاک د حضرت آدم علی السلام توبه قبول کړي عرفات میدان کې دا عرفه ورځ و عرفات ورځ و علما فرمایي چې کله ابراهيم عليه السلام ادم عليه السلام په سرهین کې کوش هو او حضرت بيبي حوا په جده کې را کوش شو جده لول جده وای زکه چې جده په عربي کې نیت ویل کی موږ تاسو جده کنه الته قبر مبارک ته شیخ مبارک بورغلی جده کې د بيبي حوا رضی الله تعالی عنها و عليها السلام الته زیارت ته قبر دې دغه خپل مقبره ده ویجی کلا آدم علیہ السلام بانی حج فرشو نو جبریل علیہ السلام پر رهبری کی د هندوستان نا راغه حج اول حج چا کړی زمکه پسر بانی آدم علیہ السلام بله ماشاء آدم علیہ السلام چې کلا حج تراغه کعبه مبارکه ته نو دا کعبه مبارکه په هغه وخت ستر د خاور ډیر کوي و دا کوټه خو رست په جوړ شو بله حقیقت کعبه لا بخانه موجودو دا زل د ورزنه محدثین مفسرین فرمایي چ کعبه مبارک چې کله الله پاک د دنیا پیدا کوله د ټول سمندر د اوبوه د ټول اوبوي نو دا لکه د یو بال په شکل باندې د یو بال په شکل باندې د کعبه مبارکه د اوبو په سر باندې ګرځیدله نو بیا چې کله الله پاک والارض بعد ذلك د ها ها شیدې زمکه چې کله الله خوره کړه د کعبه مبارکه د غلطه الله جل شانه په دغه ځای باندې کې خوځله دغه ځای باندې دغه بال غو نشو ان دا مخ کنه پیدا و دل بیت العتیق ولکی ولې طوف په بیت العتیق الله وی داخل دی پاغه پخانی قدیمی قربان توافق نبی آدم علی السلام د هندستان نه د جبرئیل علی السلام پر رهبری کې غیر رهبری کوله بیا راغه حج ته نبی د حج ارکان جبرئیل علی السلام آدم علی السلام ته خو بله او حضرت حوا اخو په جده کې و نو دا وی د عرفات میدان کې سره ورځې شو دا یو روایت دی یو بل سبب پیژن ګورو وشو کنه نو په آدم علی السلام توبم چې قبول شول په دغه میدان کې قبول شول او د اولاد توبم چې قبليږي په دغه میدان کې قبليږي د عرفات په دغه میدان کې دی وجنه چې الته انسان لار چې حتمن انسان جاړي الله ته فریاد کوي کنه ته ګوره انسان انسانانو باندې ولا الله افتخار کوي چې دا ګوره پرستو ته الله وي د هغه خلک دی ګوره چ خپل کورونه پرې خوده خپل کارونه پرې خوده خپل اولادونه پرې خوده کنه خپل پیسې مصرف کړي او دل تراغله دل تراغلې دینن په دې دشت به باندې کې ماته ولاړ دي نو الله په زکه افتخار کوي آدم علی السلام د هندستان نه په جبرئیل السلام پر رهبری کې زر حج کړي او هر کله چې حق اول حج ته ورغه جبرئیل السلام پر رهبری کې نو پرښتوی استقبال وکړي او ته وی فرمایل هغه کورته دراتک مبارک شه چې ستا د پیدایښت نه 2000 کال مخکې دینه موږ تواف کو الله دا د سپخانه کور دی نو نن چې دا عرفات ورځ ده او ابراهیم علی السلام تل ته مناسک د حج خودل شوی دی کنه bale د زوی هغه زفه ولا خودل شوی ده دغه په دغه ورځ باندې خودل شوی دی مننه مولوی صاحب شیخ صاحب راځو دي ته دا چې مولوی صاحب پرانا واچولو چې په دغه ورځ ډېر مسلمانانو چې د عرفات په میدان کې په لکونو ملیونونو توبه قبلي د شیطان د شل کالو 50 کالو 80 کالو ټوله خواري لمنځي موږ د پاره شریعت دا وایي چې که دغه روژه نن چاونی ول د یو کال تیر شو او یو کال راتلونکو ګناه معاف کیږي دلته آلته چې څوک دینن د عرفات په میدان کې اوس په هغه ځکه حضور لري دغه ټول ګناهونه معاف کیږي ایا هغه څوک چې پاتې کېده شي زړه کې راشي چې کشکې ما سره پیسې وي حج روانه فرض وي زم تل وي د عرفات په میدان کې منن خدای ته زارې کړې او زما ټول ګناهونه معاف شوه نو یا الله زه پیسې نه لرم
یو روزه دا هغه مینول شریعت راته وی چې دیو کال تیر او دیو کال تل کې ګناهونه معاف کیږي نو رده مزړه غواړي چې څومره ګناهونه میکړي لکه څنګه چې یو حاجی صاحب ته نن معاف کیږي د عرفات په میدان کې آیا داسې اعمال شته چې دا موږ دلته یو عرفات میدان کې څوک نشته حج ته نه دی تللی په کولو یې د دوی ټول ګناهونه معاف شي یقینا قدرمن شیخ صاحب چې د عرفات کم فضایل په ښکلي انداز بیان کړل نو معنی او جامع و بله ورسره سره موږ د ده مبارک په متن باندې یو تعلیق وکړو لکه تاسو چې وفرمایل دا د عرفې یو خصوصیت همدغه دی بله چې دا عام د یو میدان د عرفات ته یو عرفه ده دا د عرفې ورځ تر جنوبه تر شماله شرق تر غرب ټولو مسلمانانو باندې دا ده چې دې ورځ باندې د ځینو داسو اعمالو کړنه هغه د حجاج او هغه ثوابونه چې الله غوی ته ورکوي هغه دوی ته ورکول کیږي لومړی یو امتیاز دی زمونږ د مصطفی صلی الله علیه وسلم د امت دپاره چې په ارادو باندې الله ثوابونه ورکوي دا د دې امت خصوصیت دی اراده ده چې قدرمن شیخ صاحب او تاسو موږ ټول دا اراده وه چې کاشکې تللي وای حج بس دا موږ حاجیان شو که نه دا اوس دا امتیاز زمونږ امام الانبیا ته او د دوه مت الله ورکړی وایي چې په دوه قدم عمرې جناب مدني صاحب هم یو شعر ته اشاره کړې تا خبرې په تایید باندې وایي چې په دوه قدم عمرې هم حاجي دی چا چې کړی دی مکې په لورې نیت وي دا بلکل دا امتیاز دی نو اوس زمونږ افغانان خصوصا چې هغوی اقتصادي مشکل درلود دا خو زړه کې ګرځېدی چې کاشکې حج تللی وم نو د شیخ صاحب چې کوم ارشاد وفرمایي د دې په استناد باندې حاجي دی یعنې ده ته الله د حج ثوابونه ورکوي لغینه غیر چې الله پاک موږ ته د کوم اسکارو نن سهار مو د ابن قیم یو کتاب کته دا په دې مسایلو کې ډېر متشدد شخصیت تیر شوی ځکه علم ته موږ قایل دی وایي چې په دې ورځ باندې که څوک د لا حول ولا قوه ذکر کوي دی به د حجاجو ثوابونه ده ته الله ورکوي د لا حول ولا قوه الا بالله بیا په ده باندې ده تقریبا وه مباحث لیکلي وو چې وه فضیلت په دې لا حول کې دی نو دا لا حول خاص په افغانستان کې ډېر زیات دی که نه لا حول اوسم شو لا حول لا حول که چې لږ یې پوره ووایي چې لا حول ولا قوه الا بالله نو د الله نه امید دا دی او د سید الکائنات په توسل باندې په وسیله باندې رب کریم به دې خلکو ته چې موږ په شمول چې لا حج ته نه یو تللي الله نه امید دا دی چې په دې ذکر باندې موږ ته دا ثوابونه الله راکړي ولې حکمت پکې څه دی دلته څه امور تفویض کیږي موږ نن دلته موږ د شیخ صاحب په مبارک حضور سره او تاسو سره دلته ناست یو دا قدرت موږ ته رب راکړی دغه امکانات موږ ته رب کریم بیان کړي چې لا حول ولا قوه دا چې د بدو نه راګرځي او دا الله په دې نیکۍ تا ته قوت درکړي دا نشي کیدای الا بالله مگر دا الله جلت عظمته په قدرت کامله سره او رسول صلی الله علیه وسلم فرمایي که څوک د کور نه راووځي د توکل او د دعا نه بعد دا م وایي چې لا حول ولا قوه الا بالله اواز ورته هاتفي کیږي ته بس محفوظ یې هغه شیطان باندې چې مخکې مباحث و چې دی ذلیل دی او رذیل دی همدارنګه د دې الفاظو په ویلو سره دې کې شک نشته دا به وایي یو به دا وایي چې د لا حول ولا قوه ذکر زیات وکړي کثرت سره بل دلته ابن قیم یو جزئیه لیکلې ده چې د فقر او د هر څه د ورکېدو دپاره لکه څنګه چې سوره واقعه ویل د شپې د خوانه ډېر مجرب دي د عرفې په ورځ چې هر ځای کې څوک ووایي د هغې نه اویا چند یعنې په دې باندې مثبت اثر لري داسې فکر وکړه چې اوس د نن څوک سورت واقعه تلاوت وکړي نو دا شوه لکه چې نورو اویا شپې دی ویلي وي نو یو شی په کثرت سره ډېر مؤثر تمامېدلی شي نو که چاته دا موقع فرصت برابر وي چې د لا حول ولا قوه ذکر سره د سوره واقعه ذکر وکړي ورسره د سید الکائنات باندې درود یو موضوع لیکلی وه چې په دې ورځ باندې په رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې درود ویل یو خاص فضیلت لري لکه څنګه چې مظهری صاحب فرمایل چې بس حاجیانو ته وایي چې موږ خو پاتې یو تاسو زموږ سلامونه وکوئ نو موږ هم په سید الکائنات باندې شیخ صاحب ډېره مننه تفصیل ته راځو خو ورځو د عرفات میدان ته خطبه شروع شوله بلکل ورځو خطبه وګورو مهرباني السلام عليكم ورحمة الله وبركاته
الحمد لله العزيز الوهاب جعل الجماعة نجاةً والفرقة سبباً للعذاب، وأمر سبحانه بوحدة الصف وجمع الكلمة والائتلاف، ونهى عن كل ما يحدث التفرق والاختلاف. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إياه نرجو وإياه نخاف، وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله أمر بالتعاون والاجتماع، ونهى عن التنافر والنزاع، فجمع الله به القلوب وأصلح به الأحوال. أمره بإبلاغ الرسالة وأداء الأمانة، فقال: قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض، لا إله إلا هو يحيي ويميت. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها المسلمون اتقوا الله تعالى بطاعته والتزام شرعه وحفظ حدوده لتكونوا من المصلحين الفائزين في الدنيا والآخرة. تلك حدود الله، ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، وذلك الفوز العظيم. وإن من حفظ حدود الله تعالى عدم صرف شيء من العبادات لغير الله. قال الله تعالى: إن الحكم إلا لله، أمر أن لا تعبدوا إلا إياه، ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. فمن كان من أهل التوحيد كان من أهل الهداية، وكانت له النجاة والعاقبة الحميدة. قال الله تعالى: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت، فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة، فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. وقال سبحانه مقررا شهادة التوحيد: لا إله إلا الله، ولا تدعوا مع الله إلها آخر، لا إله إلا هو، كل شيء هالك إلا وجهه، له الحكم وإليه ترجعون. كما قرر جل وعلا شهادة الرسالة لنبيه محمد صلى الله عليه وسلم بقوله: محمد رسول الله، وقوله: ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين، وكان الله بكل شيء عليما. هذه الشهادة تقتضي تصديق أخباره وطاعة أمره واجتناب مناهيه، وأن لا نعبد الله إلا بما جاء به. وإن مما جاء به صلى الله عليه وسلم إقامة الصلوات الخمس في اليوم والليلة وإيتاء الزكاة، فيدفع الغني جزءًا يسيرًا من ماله مواساةً لإخوانه الفقراء وإسهامًا في المنافع العامة. قال الله تعالى: وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. ومما أمر الله سبحانه به صيام شهر رمضان. قال الله تعالى:
فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومما أمر الله به حج بيته الحرام، ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. وهذه هي أركان الإسلام. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدًا رسول الله، وتقيم الصلاة، وتؤتي الزكاة، وتصوم رمضان، وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. والإيمان أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره. والإحسان أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. حجاج بيت الله الحرام، لقد كان من خطبة النبي صلى الله عليه وسلم في الحج: يا أيها الناس، إن ربكم واحد وإن إلهكم واحد، ألا لا فضل لعربي على عجمي، ولا لعجمي على عربي، ولا لأحمر على أسود، ولا لأسود على أحمر إلا بالتقوى. ألا هل بلغت؟ إن الله حرم بينكم دماءكم وأموالكم وأعراضكم كحرمة يومكم هذا في شهركم هذا في بلدكم هذا. فاختلاف اللغات والألوان والأعراق ليس مبرراً للاختلاف والنزاع، بل هو آيات من آيات الله بالكون. قال الله تعالى: ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين. وإن مما تتابعت النصوص على تأكيده الأمر بالاجتماع والمحبة والتآلف، والنهي عن التنازع والتفرق والاختلاف. قال الله تعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. وقال صلى الله عليه وسلم: إن الله يرضى لكم أن تعبدوه ولا تشركوا به شيئا، وأن تعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. ولهذا امتن الله تعالى على نبيه صلى الله عليه وسلم باجتماع أصحابه عليه فقال: هو الذي أيده بنصره، وهو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين، وألف بين قلوبهم. لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم، ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم. وقال الله تعالى ناهيا عن التفرق: إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء، إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يعملون وقال سبحانه: ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. وذلك أن في اجتماع الكلمة صلاح الدين والدنيا وتحقق المصالح وزوال المفاسد، وبه يحصل التعاون على البر والتقوى، وبه ينصر الحق ويدحر الباطل، ويغاض الأعداء، وتحبط مساعي الحاقدين والمتربصين. ومتى تفرقت الكلمة دخلت الأهواء والضغائن، وتضادت الإرادات، فسفك الدم الحرام، واستحل المال المعصوم، وانتهكت الحرمات، وصعب على الأمة الرقي في حياتها، وعسر الالتزام بالطاعات. قال النبي صلى الله عليه وسلم: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم مثل الجسد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. وقال صلى الله عليه وسلم:
المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا، ويد الله مع الجماعة والشيطان مع من فارقها. وتعرف ضرورة الاجتماع بما يحصل من آثار مؤلمة للتفرق والاختلاف في الفرد والأسرة والمجتمع. قال الله تعالى: وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد. ومن هنا أقام الشرع الضمانات الواقية والحصانات الكافية التي تحول دون تأثير معاول الهدم والتخريب، لتمزيق المجتمع بوضع سياج منيع يمنع من تصدع بنيانه وتزعزع أركانه على مستوى الأسرة والمجتمع والوطن، بل والعالم أجمع. ولهذا أمر الله تعالى المسلمين عند النزاع بالرجوع للكتاب والسنة. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا. وقال تعالى: وما اختلفتم فيه من شيء فحكمه إلى الله ذلكم الله ربي عليه توكلت وإليه أنيب. وقال تعالى: وما أنزلنا عليك الكتاب إلا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. كما أمرهم بحسن الخلق وإحسان التعامل ورحمة بعضهم بعضا. قال الله تعالى: فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك، فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر. ورغبهم في أن يتخلقوا بخلق الصبر والصفح عن الأخطاء. قال الله تعالى: وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. وقال تعالى: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أُعدَّت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. وتحقيقا لمقصد جمع الكلمة، جاءت الشريعة بتوثيق الروابط الاجتماعية والأسرية والإيمانية، فأمرت بصلة الأرحام وأوضحت حقوق الأزواج والزوجات والآباء والأبناء والبنات، وأمرت بالإحسان إلى القرابات والجيران والمساكين. قال الله تعالى: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. وبالحديث: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. وأمرت الشريعة بالتعاون على الخير كما قال تعالى: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. ونهت عن الحديث السيء: وقل لعبادي يقول التي هي أحسن إن الشيطان يزغ بينهم إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا. ونهت الشريعة عن الانسياق وراء الإشاعات والأراجيف التي يقصد منها تفريق الصف. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. ومن هنا يحذر المؤمنون من الحملات المغرضة بمختلف وسائلها وأساليبها الموجهة لتفريق الكلمة وتأليب بعض المجتمع على بعضه، كما جعل الله جل وعلا عدداً من الطاعات تؤدى جماعة، كما في اجتماعكم اليوم على صعيد عرفات واجتماعكم في صلاة الجمعة والجماعة.
ومما يؤدي إلى الاجتماع ما جاءت به الشريعة من التكافل الاجتماعي بدفع الزكاة والنفقات وسن الأوقاف وإخراج الصدقات. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. ولذا جاءت الشريعة بتذكير المتخاصمين بأخوة بعضهم لبعض والترغيب في الإصلاح عند حصول التخاصم. قال الله تعالى: إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. وعلى الأمة أن تربي أبناءها على الاجتماع. قال الله تعالى: إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون. وقال تعالى: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. كما جاء التأكيد بوجوب السمع والطاعة لولاة الأمر لتحقيق مقصد اجتماع الكلمة. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. وفي الصحيح أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: على المرء المسلم السمع والطاعة فيما أحب وكره ما لم يؤمر بمعصية. ومما يدخل في ذلك تأليف القلوب عليهم وترغيب الناس في طاعتهم والقيام معهم فيما يصلح أحوال العباد والبلاد والدعاء لهم. ولئن كان الاجتماع مأمورا به والتفرق منهيا عنه في جميع المواطن فإن ذلك يتأكد في موسم الحج وموطن الشعائر، فيجتنب الحاج أي أمر أو فعل يشغله عن أداء مناسكه، بل عليه أن يتفرع لعبادة ربه ويجتنب كل ما يؤثر في طمأنينة إخوانه ضيوف الرحمن. فيا معاشر المسلمين ويا من له تأثير، اتقوا الله في الأمة بالسعي في جمع كلمتها وإطفاء الفتن وإسكات دعاتها. وتذكروا قول النبي صلى الله عليه وسلم: يسروا ولا تعسروا، وبشروا ولا تنفروا. وقوله صلى الله عليه وسلم: وتطاوعا ولا تختلفا، وليتق الله المتنازعون بحق الدماء والسعي في تحقيق المصالح، امتثالا لقول الله تعالى: وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما. ولأن تكون تابعا في حق خير من أن تكون متبوعا في باطل. ومن ترك شيئا لله عوضه الله خيرا منه. حجاج بيت الله الحرام، بعد أن خطب رسول الله صلى الله عليه وسلم في عرفة أمر بلالا فأذن ثم أقام، فصلى الظهر مقصورة الركعتين، ثم أقام فصلى العصر مقصورة الركعتين كما سنفعل إن شاء الله، ثم وقف في عرفة على ناقته يذكر الله ويدعوه حتى غرب قرص الشمس، ثم ذهب إلى مزدلفة. وكان صلى الله عليه وسلم يوصي أصحابه بالرفق ويقول: يا أيها الناس عليكم بالسكينة والوقار، فإن البر ليس بالإيضاع أي ليس بالإسراع. فلما وصل مزدلفة صلى المغرب ثلاثا والعشاء ركعتين جمعا وقصرا، وبات بمزدلفة وصلى الفجر بها في أول وقتها، ثم دعا الله إلى أن أسفر، ثم ذهب إلى منى فرمى جمرة العقبة بعد طلوع الشمس بسبع حصيات، وذبح هديه وحلق، ثم طاف طواف الإفاضة، وبقي في منى أيام التشريق يذكر الله تعالى
ويرمي الجمرات الثلاث بعد الزوال، يدعو الله عند الصغرى والوسطى، ورخص لأهل الأعذار في ترك المبيت بمنى. وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم المكث بمنى إلى اليوم الثالث عشر وهو الأفضل، وأجاز التعجل في الثاني عشر. فلما فرغ من حجه وأراد السفر طاف بالبيت حجاج بيت الله الحرام. إنكم في موطن شريف وزمان فاضل ترجى فيه مغفرة السيئات وإجابة الدعوات، ولذا أفطر صلى الله عليه وسلم يوم عرفة بحجه ليتفرغ للذكر والدعاء. فأكثروا من دعاء ربكم لأنفسكم ولمن تحبون ولمن لهم عليكم حق، وللمسلمين عامة، بأن يصلح الله أحوالهم وأن يجمع كلمتهم على الحق. ولا تنسوا الدعاء لمن أحسن إليكم كما في الحديث: ومن صنع إليكم معروفا فكافئوه، فإن لم تجدوا ما تكافئونه فادعوا له. وإن ممن أحسن للمسلمين من يقوم بخدمة الحرمين الشريفين ويسهر على راحة ضيوف الرحمن وفي طليعتهم خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز وولي عهده الأمير محمد بن سلمان، ومن يعمل معهم فادعوا الله لهم. اللهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، نسألك أن توفق خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز، اللهم كن معه مؤيدا وناصرا ومعينا على كل خير. اللهم جازه خير الجزاء على ما يقدمه من جهود في جمع كلمة المسلمين. اللهم بارك في ولي عهده الأمير محمد بن سلمان، اللهم شد به عضده واجعله من أسباب وحدة الصف. اللهم تقبل من الحجيج حجهم ويسر لهم أمورهم واكفهم شر من أراد بهم سوءا. اللهم أعدهم لبلادهم سالمين غانمين، قد غفرت ذنوبهم وقضيت حوائجهم. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، وألف ذات بينهم، وأصلح قلوبهم، وتول شأنهم، وآمنهم في أوطانهم، واجمع كلمتهم، واحقن دماءهم، وبارك لهم في أرزاقهم، واهدهم لأحسن الأقوال والأعمال والأخلاق. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. درام لريدونکو بیا هم ستړی مو شئ، تاسې همدا ګړی د عرفې د ورځې ځانګړې خپرونې لیدونکي یاست. قدر مو لیدونکو، د عرفات له میدانه تاسو له موږ سره خطبه ولیدله. اوس راځو چې په دې خطبه کې مهم ټکي څه وو، او مسلمه امت لپاره څه پیغامونه لرل. مدني صاحب، راځو په خطبه کې څه وو؟ په مجموع کې ډېر و اساسو نقطو ته اشاره وکړله، او ډېر اهم دی د امت لپاره اوس چې هغه ده په اتفاق باندې ډېر فوکس درلوده. او په هماغه خطبه کې چې ده کله مقدمه هم شروع کړه، ټول اسلامي امت یې وحدت ته راوباله. او په اوس وخت کې واقعا چې دا یو ډېر اشد ضرورت دی. او بیا یې وروستو باندې داسې موضوعګانو بحث وکړه چې اکثرا تکراري وي، ضروري وي چې باید ویل شوی وی، خو اوس ورته ضرورت نه و.
هغه دا چې د نبی علیه السلام د حج موضوع مکمل تشریح کړه، نو دغه علماو بیان کړي دي دته ضرور دا و چې هغه اړخ ډیر څېړلی وای، لکه د چې مقدمه کې ورته اشاره وکړه. بل دا چې دویم دی په ډیر ښه یو موضوع باندې راغی چې انساني حقوق، او دا ضرور دی چې مثلا اوس په داسې وچه کې چې موږ افریقا ده هلته مسلمانان د ډیر سخت کړاو سره مخامخ دي، او یعنی سعودي یعنی عربي ملکونه کولی شي چې د هغوی اقتصادي مشکلات حل کړي. نو انساني حقوق مجموع کې ډیر ښه تشریح کړل، او غالبا اولاتو امور ته یعنی مشرانو ته یو تنبیه وه چې تاسو په دې مکلف یې چې د رعیت حق وساتئ. ان دا ممکن دا نه چې صرف هغه رعیت چې د دوی عمرا د لاس لاندې ټول مسلمانان په مجموع کې د خپل عمراو هغه لاسنیوي ته ډیر ضرورت لري. بیا دا چې دوی ضرور بیا چې ویلی وای هغه وویلی چې د اول الامر اطاعت څه حکومتونه چې چلیږي سیرت صاحب محترم هغه په اطاعت باندې چلیږي. دا نن چې موږ کوم حکومت په افغانستان کې لرو یوازینی برکت یې دا ده چې دوی کې اطاعت، که اطاعت نه وي نو هر څه درهم برهم دی. او دا هغه مستندو حادیثو ته مې اشاره وکړه د نبی علیه السلام چې دا رعیت باندې مکلفیت دا دی چې د خپل اول الامر اطاعت باید وکړي، اگر که په هر څه کې که تا خوښه وي که نه وي، تر څو پورې هغوی دا د خلاف د شریعت نه وي کړی، نو هغه ستا د طبیعت او مزاج خلاف وي که یا د مزاج موافق وي، ته به د اول الامر اطاعت کوي. دا اساسه نقطه، دې کې شک نشته. او بیا دا چې څه باید وو چې هغه یې ونه ویلی که نه، دا خو ضرور دا خو هغه نقطې وي چې مثبت وي ده ویلی. ده باید یو څه داسې ویلی وای چې ځینې اسلامی مشران حتی دته یعنی دا عیب نه وای، ځکه دا زموږ ته د امیر المؤمنین عمر فاروق رضی الله عنه د عثمان زیدون راپات دی چې ځینو مشران نمونه یعنی د هیوادونو نمونه باید اخیستي وای، لکه د فلسطین مثلا د نورو داسو خپله د افغانستان چې دوی اوس یو لوی کومک ته ضرورت لري، یو اتحاد ته ضرورت لري، د دوی سره تفاهم ته ضرورت لري، ناس ته ضرورت لري، چې مسلمانانو کې دغسې یو رنګ راغلی وای چې دا دلته ناس خلک چې دته ناست کوم خلک په عرفات کې د هر ملک خلک وای خواخوږي به معلومه شوی وای، او چې د هر ملک خلک پوی وای چې یاره موږ دلته یادیږو، د صرف د خپل امیر نوم واخیسته د کوم چې محمد ابن سلمان ولی عهد دی، او خپله د سلمان چې هغه د دوی اوس فعلا امیر او باچا دی د هغه د اطاعت ته خلک راوبلل. نو که دا یې مجموعان داسې لږ وسعت یې ورکړی وای چې ټول اسلامي ملکونه یې وحدت ته رابللي وای، مشرانو ته دا یو پیغام ورکړی وای چې راځئ همدغه موقع ده چې مسلمانان مشران یو وحدت ته هغه لري. دا خو مسلمان ته موږ بالکل رعیت وګورې رعیت اتفاق لري چې دوی عمرا مخاطب کړی وای چې تاسو په دې مسؤلیت باندې دا تاسو ته لویه مسؤلیت ده، په دې وخت کې لویه دنده مو ده چې راځئ مسلمانان امیران په خپل منځ کې وحدت او اتفاق باید ولرئ. مجموع کې زما په نظر باندې خطبه فرمایشي وه، یعنی ځکه دا خو اوس یو اصول دي په ټول اسلامي هیوادونو کې چې د حج اوقاف د طرف نه دوی ته خطبه ورکول کیږي. یعنی دوی لکه څونه وخت مخکې شوریم سعود شوریم څه نقد کړی و په خپلو مشرانو باندې، نو بیا سخت مجازات سره مخامخ شو. دې نه معلومیږي چې هلته یعنی یو استقلال نه دی په مجموع کې، او اسلام داسې یو څه چې ده وفرمایل چې اسلام د ازادۍ دین دی، د حریت دین دی، خو لیکن عملا د ازادي نه لرلودله، ځکه خطبه کې هم څه الفاظ ترنه ګډوډ کېدل. یعنی معنا ده چې علم غیب الله سره دی، په خپله د خطیب په زړه کې هغه پیغام و چې باید ملت ته ورکړی وای، خو متاسفانه چې دلالا د خوانه د پاسه ورته اجازه نه وه، نو لږ څه دی سانسور و په الفاظو کې. په مجموع کې خطبه خو ټوله سانسور وه، خو د ده الفاظ هم کوشش یې کوه چې داسې څه ووایي چې خدای نخواسته ده ته وروستو څه مشکل پېښ نه کړي. مننه شیخ صاحب، ډېره زیاته مننه. شیخ صاحب، راځو تاسو ته دې ته چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کومه خطبه ویلې وه هغه مهمو ټکو ته راځو، خو له هغې وړاندې مظهري صاحب ته ورځو یو نعت ته. مهرباني صاحب. لوی خدای د اخلاص د توبې توان را او آخر خاتمه می هم په ایمان را،
تشمی ما پریگ د کچ کول دی دوالو لپو لدربار ندی لگ خیر د غفران را چی دی زڑل کعبی تاول کبخمل شام ما بسم التدوی سال عربستان را چی دی زڑل کعبی تاول کبخمل شام ما بسم الله دلیسان عربستان را لبیک لبیک ناری مزکڑی بیت اللہ کی منڈی کوی خون صفا مروا کی منڈی کوی خون صفا مروا کی لبیک لبیک ناری مزکڑی بیت اللہ کی منڈی کوی خون صفا مروا کی منڈی کوی خون صفا مروا کی دہاجری بی بی یادگارا زمان نصیب کڑی پو بار بارا دہاجری بی بی یادگارا زمان نصیب کڑی پو بار بارا دمی آرمان دے دا احسان ربا پو ماں کی منڈی کوی خون صفا مروا کی منڈی کوی خون صفا مروا کی لبیک لبیک ناری مزکڑی بیت اللہ کی منڈی کوی خون صفا مروا کی منڈی کوی خون صفا مروا کی شمع قربان غلافی تور دے دا مبارک دا اللہ کور دے یو خوا مقام ابراہیم دے ورس رب الخوا کی حکیم دے حجر اسود رات نصیب رب بیا بیا کی منڈی کوی خون صفا مروا کی منڈی کوی خون صفا مروا کی لبیک لبیک ناری مزکڑی بیت اللہ کی منڈی کوی خون صفا مروا کی منڈی کوی خون صفا مروا کی مدینہ ڈیر خلی وطن دے د پاک نبی پکی مسکن دے اللہ مدینہ ڈیر خلی وطن دے د پاک نبی پکی مسکن دے دفن کد غلط سائل ہدایت شاہ کی منڈی کوی خون صفا مروا کی منڈی کوی خون صفا مروا کی لبیک لبیک ناری مزکڑی بیت اللہ کی منڈی کوی خون صفا مروا کی منڈی کوی خون صفا مروا کی ډیر مننه مظهری صاحب کور دی ودان شیخ صاحب رازو خطبه زمون ټول لیدونکو ولیدله د شمشاد رادیو نه اوریدونکو واوریدله د نبی علی السلام خطبه ته رازو خود لنډه د می وخت د می ته ورزو ګران لیدونکو لنډه د ملرو چې تمزه ل خبرونه سره پات شي درنو لیدونکو او د شمشاد رادیو اوریدونکو بیا هم تاسو ته خرغلاس وایو تاسو همدا غړی د شمشاد ټلویزیون او همدارنګ د شمشاد رادیو څخه د عرفې د ورځې د ځانګړي خبرونه لیدونکو
اوریدون کیاست مولوی صاحب رازو د رسول الله صلی الله علیه و سلم هاغه خطبه ته چی د عرفات په میدان کې کړی و مهم ټکو ته رازو جناب سیرت صاحب نبی کریم صلی الله علیه و سلم چی په عرفات کې کوم خطبه ویلې و دا هغه مبارک اخیری خطبه و په عرفات کې بله نو ټول امت ته اول د الله پاک د وحدانیت بیان وک بله چې الله پاک واحد او لا شریک کو غنه دا هغه سره شریک مو پیدا کوي تقریبا وسوا بیانې ورکړي وسوا موضوعګانې بیان کړي چې په هغه کې مهمه موضوع اول د الله جل شانهونه د تقوا وه چې اتقوا الله د الله نه ویریږي بله فإن التقوى ملاك الحسنات تقوى د ټولو نیکو د ټولو طاعاتو هغه جړل د هغه بیخ دی هغه اصل دی بنیاد دی بله ځکه چې انسان کې تقوا موجود نه وي یو کار هم نشي کولی تقوا چې کله په انسان کې موجود وي پیغمبر علیه السلام تاکید په دې باندې کوو د شیخ خبره پوکه چې په دې باندې کوو چې تقوا علیکم بتقوا الله په تاسې باندې تقوا د الله لازمه ده بله ځکه تقوا چې د شیشې دی جناب سیرت صاحب چې وضعی الذنوب صغیرها وکبیرها فهی التقا لا تحقرن صغیرة ان الجبال من الحصا وی واړه ګناهونه هم پرېږده غټ ګناهونه هم پرېږده دغه له تقوا ویل کېږي بله او لا تحقرن صغیرة یو صغیره ګناه له صغیره مه وایه ځکه دا غټ غټ غرونه چې جوړ شوي دا د وړو وړو سنګریزونه وړې وړې تیږې جوړې شوي هغې نه غټ غر جوړ شوی نو ته به ګناه وړه ګڼې هغه به حقیقت کې غټی نو پیغمبر علیه السلام اول په تقوا باندې بیان وکړه او بیا پیغمبر علیه السلام د ښځو حق کې بیان وکړه چې تاسو د ښځو حقوق مه پیمالوئ لکن مشرکانو په هغه وخت کې د ښځو حقوق به پیمالول او ښځې به یې ژوندۍ ښخولې لورګانې به یې ژوندۍ ښخولې که نه بله نو جناب سیرت صاحب پیغمبر علیه السلام د ښځو باندې ډېر ځکه چې ښځه داسې یو شی دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي چې ښځه د آدم علیه السلام د ګسې او چپې پوښتنې نه پیدا ده تیاره کاګه د چپې پوښتنې نه او بیا پاس بلی. نو که چېرته سیده کې خو ماتېږي که نه سیده کې خو همداسې کاګه به یې ګزاره به ورسره کوي پیغمبر علیه السلام وفرمایي چې ښځو سره بیا سره ګزاره کوي دې باندې ډېر فوکس وکړه ځکه اکثره موږ او ستاسې په جامعه کې هغې جامعه کې د شرک په وخت کې مشرکانو په ښځو باندې ډېر ظلمونه کول او زمونږ افساس په جامعه کې په ښځو ډېر ظلم دا کېږي چې موږ د ښځې حق نه ورکو حق څه دی یو خو د غرب او شرق د ښځو حقونه دي چې هغوی لوسی او هغوی مثلا ګډۍ او هغوی ته د وینځي کار اخلي یو زمونږ افساس اسلام چې ښځې له کوم حقوق ورکړي هغه موږ نه دي ورکړي مثلا موږ او تاسو ښځې له مهر ږدو ورکوو یا نه او مهر پلار اخلي یې خپل جیب کې اچوي هغې د هغې ښځې میراث ته پورې موږ چاندې ورکړی د ښځې خپله میراث لکه څنګه چې د زوی په میراث کې حق دی د پلار په میراث کې که نه دارنګې د ښځې حق دی لیکن اوس پورې ډېر کم خلک به داسې چې د خپلې لور یعنی دغه او د خپلې خور که نه حقوق به ورکړي ډېر کم خلک به داسې چې هغوی ورکړي که نه یې ورکوي حق هماغسې د ښځې پاتې دی پیغمبر وویل چې ښځه په مخ باندې مه وهئ ځکه دا د ده دپاره د اهانت او د ده دپاره د سپکاوي سبب دی رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک یو ورځ حضرت عائشه صدیقې رضی الله عنها مبارک سره سباس راغی خپله بیبي وه که نه ګوره خپله بیبي وه دې وخت کې حضرت ابوبکر صدیق صاحب چې د هغه بیبي عائشه صاحب پلار و هغه یې راوغوښت نو لږه ترخه خبره پیغمبر علیه السلام سره راغله لږه خبره اواز یې لږ جګ شو صدیق اکبر صاحب په سپېړه باندې وویلله خپله لور چې زه ناست یم د رسول الله مخکې ته خبرې کوې که نه نبی علیه السلام ورته وخت صدیق اکبره ته خو موږ په دې خاطر نه یې راغوښتې چې ته موږ من کې جنګ لا ګرم کړي ته خو لا جنګ ګرمې لا جنګ جوړې ته خو موږ په دې خاطر راغوښتې جنګ سوړ کړي که نه نو موږ او ستاسې د ښځې حق چې دی هغه هم نه دی ورکړی نه هم په دې جامه کې شته او نه هم په مخکې جامو کې تېر شوی دی هغه څوک چې ډېر د حق دعوه کوي چې د ښځې حق موږ ورکړی دی ورکړی دی اوس پورې به یو مولوي صاحب ماته ونه ښایي چې خپلې ښځې ته یې یا خپلې لور ته یې په میراث کې حق ورکړی توجه بل دا دومره ظلم په د ښځو په حق حقوق روان دی جناب سیرت دا زموږ په جامعه کې زموږ ساس علماء و زموږ په کور کې چې لور پیدا شي لکه څنګه چې مشرکانو په کور کې بلور پیدا شوه و اذا بشر احدهم بالانثى ظل وجهه مسدا وهو كظيم هر کله به چې یو مشرک ته
زیره په نور ورکاو چې لور دې پیدا شو بله یو دم بد مخ به تک تور شو د غسینه ډک بشو غسینه مخ خپه بشو کنه نو د قانه و پټې ده به به شي د خاوره کې خخه کما کنه او بس چل په وکړه نو جناب سیرت صاحب زمونږ په دې جامه کې اوس لور پیدا شي څوک چلا زیره ګورنه ورکې کاو کالک پیدا شي هم د ازیره شروع شي الا د پلان کې وراره شي د پلان کې مالونه مصارف کې احال دا چې پیغمبر علیہ السلام په خطبه کې د عرفات میدان کې د خزو په حق باندې ډیر فوکس او ډیر کا تاکید وکړ چې د خزو حق ورکوي او بل دا چې د جیرانو مزدورانو حقوق باندې ډیر تاکید وکړ چې تاسو مزدور ته مزدوري ورکوي مخکې دا غینه چې دا غي خلاله او چشوي نه دا غي مزدوري ورته وسپاره اوس زمونږ استاد د عربان ورونه رسول الله السلام مبارک فرمایي چې عرب زما قوم دې خبرې پسې مکوي لیکن وز زمونږ استاد افغانان چې الته من کله حج لار شي عمره ته عربان راشي عربان ملګری راشي زمونږ یو یو بل ځنا مونږ ته خدمت ته راشي یعنی دومره سر ټکی وسم د عربان نه رسول الله برک الته ورته ویلو به په دې چې دا خلق د جاهل خلق دی نه پوی خلق دی چې د قوم د خلق مزدور باندې مظلوم کوي هغه وخت کې پیغمبر علیه السلام ته فرمایي چې مزدوران باندې مظلوم نه کوي اوس مزدور اوس مزدوري وو کی وو کی وو یو کال دوه کال درې کال غریب اخر ورته ځم اختلې خشه ټول غتنی وخت حقوق دی وخت او وسغه اقامه باندې دومره پیسې مقرر کړی دي چې هغه خار پوره کولای نشي او دلته ولا مور او پلار او خزه او اولادونه په تمه چې را موږ ته پلان کې پیسې را لګي هغه حالت ته په اقامه باندې ختمي بلې دا ویو چې پیغمبر علی السلام علیکم بعترتی لازم دی پتا سی باندې زما عترت او زما اهل بیت احترام وکي رسول الله السلام فرمایل زما د اهل بیت چې دي د نوح علی السلام د کشته په مثال باندې دي څوک چې د نوح علی السلام په کشته کې سور شو هغه نجات پیدا ک څوک چې د نوح علی السلام په کشته نه بچ شو هغه غرق شو نو پیغمبر علی السلام د غیو یو موضوع چې وځ په غډي ګما نو وخت دین نسی خو په دغه خاص موضوعګانو باندې استخوا د الله جل شنه او د الله وحدانیت او دارنګ د خذو حقوق دارنګ د مزدورانو حق ورکولو او دارنګ اهل بیت پیغمبر علی السلام چې نبی علی السلام د تبرانی حدیث ایمان مات علی حب آل محمد مات شهیدا څوک چې په محبت د اهل بیت محمد رسول الله مبارک وفات شي هغه شهید مرکیږي او حتی پیغمبر د خدای صحابه ته فرمایل کنه چې ته زدن لاړما ترکت فیکم امرین لن تضلوا ما تمسکتم بهما کتاب الله و سنتي زدن لاړما دو شنه مبتاس کې پرې خوده د خطبه کې د خدای پیغمبر فرمایل یو چې د خدای کتاب دی بل زما سنت دی او بل روایت کې راځي وعترتی زما اهل بیت دی چې زما د اهل بیت احترام بکوي قدر بکوي عزت بکوي موږ تاسو ګوره هغه اهل بیت چې رسول الله صلی الله مبارک اهل بیت موږ تاسو مانځ کې اللهم صل علی محمد وعلى ال محمد خدای په محمد رسول رحمت نازل کی پال د محمد علیه السلام رحمت نازل کی لیکن دې کې داندې چې د نیکو احترام بکې د بدو باندې کې او دا د زمونږ استاد د اهل بیت پیغمبر علیه السلام د شهیدی د نوح علیه السلام دوی غون نه دي چې انه ليس من اهلك د خدای پیغمبر اهل بیت کاغه ک په سنت طریقه برابر خټه راخه ده برابر هم نه دغه اهل بیت عزت پکې ځکه هغه کې د رسول الله مبارک وینه پرته ده نو جناب سیرت صاحب د سومو زوګانو باندې پیغمبر علیه السلام ډیر تاکید وک د عرفات په ورځ باندې خداوند متعالی مونږ تاسو ته د عرفات ورځ نصیب کی او چې کوم حجاج التدی دا غو دوه غوښتنې لپاره شریک شیخ صاحب رازو یو خو لکه د خبرونه په شروع کې پرانا واچو مولوی صاحب تاسو چې د عرفه ورځ غا فضیلت د دې عبادت د عرفات په میدان کې د عبادت او فضیلت همدارنګ دلته د روژې فضیلت لا حول ولا قوت تاسو ورته قدر مون لیدونکو سره شریک د دې فضیلت او داسې نور دا خو بدنی عبادت دی مالی عبادت هم شته چې په چا باندې چا اراده کړی وي الله دې ورته قبول کړي او چا واخستی قرباني سوک به سبا اخلي لدنه دی خو نن د عرفه ورځ ده او سبا د لوی اختر ورځ ده مسلمانانو باندې شریعت څومره لازمی کړی مالی عبادت ځکه سبا داسې ورځ ده چې کده شي ډیره خلک کالی ونه لري غریبان وي فقیران وي ډیره یتیمان اختر لپاره بوټان او چپلې ونه لري یعنی ډیر خلک داسې شته دي چې هغه بی پلار وي هغه تر اوسه ځان ته د اختر د خوشحالۍ هیڅ نه وي اخستي چې اختر د خوشحالۍ لپاره کالی دي میوي دي قرباني خو لري خبره ده خو به لازم هغه خو تصور هم نشي کوي چې زه به قرباني کوم خو دغه هغه لږ هغه څه ناڅه مراسم هغه هم دي نشي کولای چې خپل ځان ته برابر کې واخلي مسلمانان څومره مکلف دي په دې برخه کې یو د اساسي اهدافونه د عرفات لکه قدرمن شیخ صاحب مبارک فرمایل د نبی علیہ السلام د خطبه هم ټکم دا چې د مواسات
او غبی وزلان او ته نصرت کومک او مالی همکاری دا د دین اصل ده زمون دا دین چی بنا ده پسو سلو کی او پکې اصل امدا ده چې هغه مسلمان پڅنګ مسلمان وی چې نبی علی السلام دا غنه د ایمان نفیه کړی دا کدار تعویل ورته مون علماء کړی چې یا برکات یا مثلا کمال د ایمان نو هلته د ایمان نفیه کړی چې ته پخپله موړې او ستا په ګاونډ کې څوک وږي وي نو دا د لا یؤمنو په لفظ باندې سید الکائنات فرمایل لا یؤمن احدکم ګوره دا مؤمن نشي جوړېدلی دا زموږ حنفي علما چې محققین دي دې تاویل ته ورځي چې دلته ایمان کامل دی که د حنابله او مسلک ته ورشو که د مسیره صاحب نو هغوی نفي کلي وایي چې مثلا ته موړې او که جنګ کې د ګاونډ نه وي ظاهري حادث کې راغلی ابن حزم خو په دې باندې کلک ولاړ دی چې لا یؤمنو که ختمې ته نو دا دومره خطرناک خبره ده خبره هم صحیح ځکه پیغمبر ویلي خو ظاهري حادث همدا دی واقعا چې کله حادث ته ورځي او حادث تحقیق ته ورځي خو بیا حنا په راس کې دي نو هغوی د الله پاک قبرونه روضه جنت وګړي د ټولو نو د احناف تحقیق ته بیا څوک نشي رسېدلی ځکه هلته بیا نور حادث موجود وي ټکر تعارض را نشي خو دې کې شک نشته چې په اوس وخت کې د نفلي او بدني عباداتو نه ډېر زور بدني عبادات مالي عبادت ته ورکړی شي ځکه دا ملت په دې هغه څوک چې هغوی څه مالي امکانات لري ورباندې حق لري چې یتیمان کونډې بې وزلان هغوی د پاره مختر جوړ شي یقینا اویا اختر به شیخ صاحب یوازې دغه فکر خلکو سره دی اغنیاو سره یا هغه څوک چې قرباني کوي همدغه فکر ور سره دی چې یتیمان کونډو غریبان فقیرانو ته باید غوښه ورکړو هغه هم یو احسان غوندې مې کوي که چې هم دا کیلو یا نیم کیلو غوښه ته در واخلي او دا فکر کوي چې په دې کیلو غوښې ورکولو باندې زما غاړه خلاصه شوه غاړه خلاصېږي قدرمن صاحب سیره صاحب محترم نه مونږ چې د قرآن کریم آیاتونه چې ما مخکې ویل په حدیث او قرآن شریف کې چې مجموعا نظر واچوي وفي اموالهم حق معلوم للسائل والمحروم د دغه آیات لاندې زمونږ علما مفسرین وایي چې دا د زکات او د عشر نه غیر نور حقوق دي دا خو د عقل او د منطق نه لرې خبره وي که مونږ سره مالي امکانات برابر وي مونږ یو کیلو غوښه چا ته ورکړو د هغې لوازمات ورسره نه وي نو زمونږ په علاقه کې نوی د بخار راوړی او خلک کیسه کوي نو دوکاندار ورته ویلي وو چې دا دې کې غوښه واچوي نو پخېږي بلی نو بس ده غوښه پکې اچول یخې وه چېرته بس مېرمن ته دې وروسته به پخېږي دی نه مونږ دوکاندار راته ویلي تجار نو ګنټه نیمه بعد چې راخېږي غوښه پکې هماغسې یخې ده نو مېرمن ته تا خو پخه نه شو بیا دوکاندار ته راغلی په هغه باندې جنجال کړی دی چې تا خو ما ته وایي چې دې کې غوښه واچې پخېږي وای نه اور دې لاندې نه دی کړی وای نه اور یې نه بل اور نه بل کړی هغه چې همداسې پخېږي نو غوښه خو وروره بې غوړه بې پیازو بې مالګې که دا په خم شي قدرمن سیره صاحب سره د مالګې چې ډوډۍ او سرنۍ بیا هم نه خوړل کېږي نه د دې سر نور ضرورت ملحقات هغه څوک چې مالي امکانات لري که هر څه د وسه وي ګوره دا ډېر ضرور ده مونږ چې بار بار وایو چې په دې دین کې نقطې شته یعنی یو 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 لطافت پکې وي که سړی ورته متوجه شي مونږ چې کله دا تحیات لله و صلوات و طیبات السلام علیک د دغې دعا لوستل چې مونږ کومه په قاعده کې کوو هلته د مالی عبادت او د بدني عبادت دواړو په عوض او بدیل کې رب العالمین نبی صلی الله علیه وسلم ته وایي چې تا باندې د برکات او رحمت وي هلته د رحمت مفرد او د برکات جمع راوړی دا رحمت مقابل د عبادت بدني دی او د برکات جمع دا مقابل د عبادت مالی دی یعنی په عبادت مالی کې فیوزات او برکات ډیر زیات وي ځکه حدیث صریح دی نبی کریم علیه السلام فرمایي متعدد طرق سره د حدیث صحیح دی چې نبی علیه السلام وایي چې یو عابد وي او دی بخیل وي او عبادت کې او تسبیح ډیری خو یو روپۍ د جیب نه نوځي جیب مهر لاک وي بله مهر او لاک چې کله پیسې نږدې کور کې ساتي او عادت نه وي ځکه چې اسنه لاس کله کې او چاته سوور نه کی او یو کس زمونږه علاقه کې نو دا دورونو نو دا یو ورونه اولادونه درلود دا یو نه درلود دا چې اولادونه درلود دا سخاوتم کو دا چې نه درلودل نو د بنک
نو بیا دی نو پختنو شي دا بل ډور دی ولې سخاوت نکي وای هغه تلنګ نه کړي جیب نه څنګه پیسې راوږي تا بچان درته پیسې راغلا بابا او دادا او پلار جان نو هغه لاس بلد چې کنه د جیب ته ورزي دو بیچاره نو چا وختنی دی جیب لارته ورکړه نو هغه څوک چې سخاوت مند وي خو عابد نه وي هغه الله او جنت ته ډیر نږدې دی نسبت دا هغه عابد نه چې بخیل وي او امکانات مالی مرسر مننه شیخ صاحب مولوی صاحب راځو هم دا موضوع باندې لک تمکیګو راځو هم دا نیمه ورځ تقریبا 13 شپه د عرفه مبارکه ورځ ډیرې پرونو خواند به روژه نیولې الله دې قبول کړي ډیرې به ذکر او اذکار او تلاوتونه کړي الله دې ورته قبول کړي بیا هم راځو ځکه چې سبا اختر دی د فقیرانو غریبانو یتیمانو حقوقو ته راځو خود لنډ د می وخت د می تور ګران لیدون کو لنډ د ملر چیرته مزه لخبرونی سره پاتې شي الحمد والنعمة لك والمضي لا شريك لك نبيك إن الحمد بنا نريد أن نكون بها شيخ صاحب رازو هماغي پختنی دا چه او لک شیخ صاحب مبارک یعنی بیان وک خداوند متعالی د پومر کی برکت واجی و یار سخی د خدای پاک دوست بله هر سخی د خدای پاک دوست ولو کان فاسقه هر بخیل د خدای دښمن دی ولو کان زاهده پیغمبر علیه السلام فرمایي وی سخاوت چي دی او به خاص په دی ورځ د عرفات باندې سخاوت دا لکه څنګه عبادت چي دغه سی اوچتی په دی ورځ کې طاعت چي درنګ صدقه چي د نفلي عبادت هم دي کې اوچتی بله فصدقات باندې شیخ خلادی ذکر رحمه الله کتاب لیکلی دی فضائل صدقات ورته وای ای کی ناشنا واقع ذکر کړی جناب شیخ رسل بله یو حدیث ذکر کړی وای چې کله خداوند متعال دغه دنیا پیدا کړه د ازمکه خو مشرق او مغرب موږ تاسو ته معلوم نه کنه دا چا معلوم کړی بله که چا معلوم کړی هو دی خی نه ولکه امریکا معلوم کړی کړي جو موجود کوم ځای پراته دی نشته ورته پته چې دا پته وي دا به ټول خپل اسکر کړي وي یا به روسانو کړي وي چینانو کړي وي او یا به امریکایانو کړي وي اسکر کار به تنه شیخ صاحب غسه بالکل وي دا ځمکه چې خداوند متعال پیدا کړه دا د وبود پاسه وکنه بله نو حرکت وکوي وي خداوند متعال دا غرونه په دې ځمکه باندې میغونه ټکوال ول جبال او تا ده نو دا ځمکه کلکه شوې پرشتو یې سیل کوي پرشتو تعجب وکړي او سبحان الله دا دومره عظیم او شان ازمکه په دې غرونو کلا کا شو الله نه پختنه کوي خدای پاک یو پختنه کوي ول څه پختنه کوي څه سوال کوي وي خدای پاک دې غرونو د پاس ضرور مخلوق لري چې غر د پاسې متوجي الله ورته په مشغول رمای وسپنه د غر د پاسه زمو مخلوق دې زغو تیګه د پاسه زمو مخلوق دې څومره عظیم او شان ګډ چی تیګه چی هغه ته د وسپنه هغه ماتور چې اخلاص کې زره زره شي ټوکر ټوکر شي بل خدای پاک دا وسپن د پاس ضرور مخلوق لري وی چې لرم وی وسه ویل ور څومره ضرور وسپن چې ور کې واچا واغیل شي ویل د ور د پاس ضرور مخلوق لري وی چې لرم وی چې د ور د پاس او به څومره ضرور ور چې په واچا ختم شي ویل د وبو د پاس ضرور مخلوق لري ویل ور لرم ویل د وبو د پاس ضرور مخلوق سره ویل زما د وبو د پاس زما او هوا ضرور مخلوق زما هوا د شي دا شي فکر د سمندر یو دم د طوفان یو طرف یو خوشی کی بل طرف ته اسونه می ته پنځه ورته وي او به مخې غون سمندر یو خطر وان کی او قیامت کې وره واره لوزي کنه چې وته کون الجبال کړه عین المنفوش غرونه مزشي لکه وړي د شي ودا هوا به دې پورته کی هوا دې قوي مخلوق دی بله او ول د هوا د پاس ضرور مخلوق لري الله پاک نه پښتنه وکړه ویل او د هوا د پاس ضرور مخلوق لرم زما قهر او غضب دی زما قهر او غضب چې انسان ته وشه نه به بشکې دی نشي ویل خدای د خپل قهر او غضب د پاسه به ضرور مخلوق لري ویل ول لرمه ویل چې ول د مؤمن د لاس صدقه مونږ چې صدقه ورکه زما غوسه مرشي نو کوم مؤمنان غواړي چې او سخن غواړي مالداران غواړي چې صدقه وکي په دې خاص په دې ورځو کې دی وکي د اختر په ورځو کې چې خلک خوران هغه خلک چې غریبي قرباني نه کړي هغه ته د وخه ورولېږي دیو جن رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي چې وخه درې برخه کوي کنه یو برخه خپل خپلوان ته ولېږي یو وخت یې مساکین ته ولېږي یو خپل ځان ته صدقه مننه مولوی صاحب دا چې خبرونه پای شي بو تم نږدې شوی شیخ صاحب کدي خوخی او مظهر صاحب او کدي شي ما سره په دې موافقي نن له مولوی صاحب نه تا ورو او چې مظهر صاحب دواړه ورسره
د دوړو به وای تاسو نو کومه وخت نه دا چې یو دوه بند نه توای بیا به مولوی صاحب ترشف په یو ځای بسره نه صحیح زه اوس په ګرو باندې زور اچ نه پری درد کوم دا رضا حجانو سلام پاک رسول الله توایي اهل تدشنی روزی پخوا کې یوزل حال می نبی خیر الورا توایي اهل تدشنی روزی پخوا کې یوزل حال می نبی خیر الورا توایي ورسوي صدیق اکبر تا خبر هل تعدل حضرت عمر تا خبر حاجیان اوایی پچگو چگو حضرت عثمان علی حیدر تا خبر لک بلبل چی کوی گل تا سل گئی داس فریاد می مصطفی توایی حال تدشنی روزی پخوا کی یوزل حال می نبی خیر الورا توایی د مجروحی دا عرضی دا متن په مرسلانو کی پیشوا توایی حال تدشنی روزی پخوا کی یوزل حال می نبی خیر الورا توایی درت کوم دا رضا حجانو سلام پاک رسول الله توایی حال تدشنی روزی پخوا کی یوزل حال می نبی خیر الورا توایی حال تدشنی روزی پخوا کی یوزل حال می نبی خیر الورا توایی بسم الله الرحمن الرحيم خکل دی رخسار دی خبرویانو کی حسینی سمرنا زنینی سمرنا زنینی سمرنا زنینی سمرنا زنینی کل دی رخسار دے خبرویان کی حسینی سمرنا زنینی سمرنا زنینی سمرنا زنینی سمرنا زنینی سخ کل رخسار لری زلف تار پتار لری سخ کل رخسار لری زلف تار پتار لری رب خپل استایل په قران کې په یاسینی سمرنا زنینی سمرنا زنینی او سمرنا زنینی سمرنا زنینی رب پلا استایل پتوها او په یاسینی سمرنا زنینی سمرنا زنینی سمرنا زنینی سمرنا زنینی یو نو مصطفی لری بل هم مجتبی لری یو نو مصطفی لری بل هم مجتبی لری ام خکل بشری او ام خکل نور مبینی سمرنا زنینی سمرنا زنینی سمرنا زنینی سمرنا زنینی کل دی رخسار دے خبرویانو کی حسینی سمرنا زنینی سمرنا زنینی سمرنا زنینی سمرنا زنینی او سمر انبیا چ دی تی سر بالائے سمر انبیا چ دی تی سر بالائے او واڑ مرسلانو کی گران پا پاک مولائے واڑ مرسلانو کی گران پا پاک مولائے واڑ انبیا او رسولانو کی زرینی سمرنا زنینی
سمرنا زنيني سمرنا زنيني سمرنا زنيني كل دي رخصر دي خبر يمكي حسيني سمرنا زنيني سمرنا زنيني سمرنا زنيني سمرنا زنيني او استرغ خو مارون دي طول جهان قربان كلما سترغ خو مارو ندي طول جهان قربان كلما او هم بآخرت كلما هم بلو جزان كلما هم بآخرت كلما هم بلو جزان كلما نتانا صادق شم دومت بغم غمجيني سمرنا زنيني سمرنا زنيني سمرنا زنيني سمرنا زنيني كل دي رخصة دي خبر يانوكي حسيني سمرنا زنيني سمرنا زنيني سمرنا زنيني سمرنا زنيني او زاد دل چشمانو شم هم دد زلفانو شم زاد دل چشمانو شم هم دد زلفانو شم سپن مخوان دو حالاري محبوبة بهتريني سمرنا زنيني سمرنا زنيني او سمرنا زنيني سمرنا زنيني دا چې د خبرونې د پای شي بي دي مساري سبلتاسو مولي سبلتاسو او مدني سبلتاسو ډیره مننه کوم انشاء الله خزرمنستاسو درنو لیدونکو او د شمشاد رادیو لیدونکو لتاسو هم مننه چې تر دې د مرا سره وي تر بیا ان شاء الله تر نن څلور بجې تاسو په درنه خدمت کې حاضرېګو تر هغه مو په لوی مهربان رب سپارو هر څه رچیاس روغ جوړ شاله اوسه لاله دلمو مننه